یهودیانو یو اصطلاح وا او راعینا ای زمونږ شپنکیه دا لفظ به دوی داسې استعمالولو په خولې به صحیح وي خو زړه کې بیا دننه نیت دا و چې الله نبي ته شپنکی ووایي بې ادبي بیا کوله نو الله رب کریم څه وخت چې دوی زړونو کې دا اراده جوړه کړه الله خپل نبي ته داسې شان او مقام ورکړی دی الله رب کریم فرمایي یا ایها الذین آمنوا لا تقولوا راعنا اے ایمان والو نن بعد تاسو ما حبیب تراعنا لفظ ما استعمالوئے پورا لفظ بند کرو اللہ قرآن آیت نازل کرو ما نبی تبدا سے نوائے والے چسا خلق پزڑک بیا دبی لری دا ٹکای بنی استعمالوئے نو بیا سٹکای استعمالو اللہ فرمائے قولو انظرنا بلکہ خپل الفاظ باور کما اے زما امتیانو اے دا مدینے عاشقانو اے دا مدینے جانان غلامانو تاسو چه زما حبیب تا آواز کوئے بیا ورتوائے انظرنا مونگ باندے نظر وکڑا اے دے اللہ رسولا زکا سنیان و یا رسول اللہ انظر حالنا یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسما قالنا اننا فی بحر ہم مغرق خذ یدینا سہل لنا اشکالنا بہرحال ما عزت مندو قدر مندو عالمان نور دیر پاتا دی او دا چاہک ندی ویل پکار اللہ رب کریم نے مونگتا عمل توفیق نصیب کی